د دوهې فورم دویشتمه غونډه د څه باندې سلو هیوادونو د استازو ډیپلوماتانو او لوړپوړو چارواکو په حضور سره پیل شوه. د یونما مشرې په دې غونډه کې په افغانستان کې له طبي زده کړو د نجونو منع کیدل یوه نه جبرانیدونکې پرېکړه وبلله. په دې غونډه کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د قانون په تړاو هم خبرې وشوې. په قطر کې د دوهې فورم دویشتمه غونډه پیل شوه. په دې دوه ورځنۍ غونډه کې د نړۍ د څه باندې سلو هیوادونو استازي د نړیوالو ننګونو د ارزونې په موخه سره راټول شوي دي. په دې غونډه کې د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر یا یونما مشره روزا اوتنبایوا په طبي څانګو کې د نجونو د زده کړو پر بندیز نیوکه کوي. پولیو د افغانستان په ګډون یوازې په دوو هیوادونو کې پاتې دی. له بده مرغه رهبر طبي زده کړې ودرولې. دا یوه پښیمانېدونکې پرېکړه ده. د غونډې د اجنډا له مخې د دغې غونډې په څنډه کې د اسلامي امارت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت پر قانون هم خبرې وشوې. ملګري ملتونه د څارنې په حال کې دي او موږ په ټول هیواد کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون په ډېره دقیقه توګه مستند کوو. د هغه د پلي کېدو په څرنګوالي کې بدلون نشته او تاسو کولی شئ هغه زموږ له بېلابېلو تعاملاتو واورئ. خو په دې پړاو کې زموږ څېړنه په خواشنۍ سره ښیي چې په ډېری ځایونو کې د دغه قانون پلي کول سختېږي. هغوی وویل چې دا زموږ دیني دنده ده چې دوی مجبور کړو چې په افغانستان کې نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. هغوی وویل دا کار کوو، موږ دا کار د ځان لپاره کوو، ځکه دا زموږ دیني دنده ده. خو هغه خبرې بدلې شوې. لازم است کې این موضوع در داخل افغانستان به طور تحت بررسی قرار بگیره که بالاخره علمای دین ایره سرشان فکر بکنه، نه چند تا کسایی که از دیگه کشورها آمده و سر مسائلی که اونا هیچ آگاهی نداره سر ازی بحث بکنه. په دې غونډه کې هغه خبریالان هم وستایل شول او جایزې ورکړل شوې چې په زړورتیا یې د حقایقو په لټون سره د پام وړ فعالیتونه کړي دي. د ارمان او کوزیا راډیو مسؤل صدف پوپلزی د موبی ګروپ په استازیتوب د 2023 کال د دوهې فورم جایزه ترلاسه کړه. د افغانستان او په ځانګړي ډول د موبی ګروپ استازوالۍ دا ایوارډ سږ کال ماته راکړل شوی دی. او له دې علاوه هغه میرمنې چې په بېلابېلو برخو کې کار کوي هغوی هم خپلو هڅو ته، خپلو زیار او همدا ډول خپلو کارونو ته چې ادامه ورکړي لرې به نه وي چې د دې ورځې شاهدان به وي. ټاکل شوي چې د دې غونډې په دویمه ورځ هم پر نړیوالو مسایلو خبرې وشي. ترنو لیدونکو پام دی موضوع بست لرو په بست کرا سرت نړیوالو چارو شنون که خاقل عزیز مارش ده. خاقل مارش سری مشه کورمدان چه بلنم منلی اخبروانه که مگردون کرده ده. ده دوهی دوشتم فورم غوند ده افغانستان په تلاو چه بستون اپ کی گی چنگر زوی استاسو په نظر باندې څومره به دغه غوند وکړی ده افغانستان ده ستونز حلار پیدا کریم. مننه د سلام پر کور سره به دوه مچ د دوه تو وستم فارم غونډه چې سلسله لري چې د شمیره او د وستم تر ځدلې ده. بله، دا د اجندا د سیمې او د نړۍ کوم دا مسائل دي زیاتره په پام یا فکر کومه د فلسطین او د سوریه مسائل ته ده. خو بیا هم د افغانستان پاکره ما د اجندا لري ځکه موږ د مرمن امیری او د خلیزا سب خبری هم واردلی او شازافیر د امریکا د دکم شازافیر هم منگه وارد چه افغانستان پاکل من دوی نظریات تاریم. نو بینان که چیر دوی د افغانستان پاکل واقعا یا پروگرام داری او شاید بیل داری لخبر اخکاری گی نو دلتا پوکار داو چه و سینی چارواکی چه هر دول دی که پرسمه پیزانل کی کنه پیزانل کی گی فعل حال چارواکی دی پا افغانستان کی د دوی نه باید استاز غوښته وای صحیح ده. سیالته ډاکټر نعیم د امارت اسلامي سفیر دلته بلل سوی ده یا یې ګډون پکې کړی ده. بله، مګر دلته مسؤول چارواکي هم باید تللي وای چې هم به یې مسؤلیت اخیستی وای، هم به یې خپل دریځ نه دفاع کړی وای، پر وړاندیزونه به یې کړی وای، یو بحث به یې کړی وای په دې مسایلو کې چې د نړیوالو ته څه ژمنې ورکولې او نړیوال ته څه دلایل وړاندې کول. بله ښاغلی مارج، ستاسو په اند باندې د اسلامي امارت لوړپوړو چارواکو ته په دغه غونډه کې د نه ګډون لاملونه څه کیدای شي او د هغې منفي اغېز څه کیدای شي؟ هغه علت دا ده چې دوی صادق نه دي د افغانستان پاکله. ګورې، یو سلو شل هیوادونه استازو د وزیر خارجه یا د دوی استازي یا د ډیپلوماتانو ګډون کړی ده. بله، که تاسو واقعا د سیمې او د نړۍ بحث کوئ یا د افغانستان پاکله اجنډا لرئ نو بینان مخامخ به د حضوري د افغان استازو ته به دا خبره وکړئ. په غیاب کې فیصلې کول
هغه مشروعیت حقوقی الزامیت نه لري. یا مثلا تاسې هدایت ورکول شرایط لري، چې دا شرایط منل کی کنه تلا د سند چې نړیوال راځي شرایط وړاندې کوي او د امارت اسلامي شرایط نادیده نیسي. دلته هم ستونزه موجوده ده چې تاسې هم محدودیتونه جوړ کړي دي، د تورس پلس کې پرېږدئ او یا مثلا غونډو ته نه راغواړئ، یا واکم نظام په سترګه نه ورته ګورئ، بیا راځئ شرایط وړاندې کوئ. دا د افغانستان د افغانانو په ګټه نه ده، دا نور هم تشنج جوړي. صحیح ده چې خبرې ښې دي، د ډاکټر خلیلزاد د کور ودانې، ځکه په دې ودانې چې همیشه دا یو نقل ورکوي، یو مستقیم یا غیر مستقیم افغانان یا د افغان چارواکي پوکي دا وخت د جمهوریت په وخت کې ده ویلې، داسې بعض کسانو نه اهلو یې ده خبره ونه منله، یا یې بېاعتنایي وکړه، وطن یې حالت بیا له ته راوسته. اوس هم طالبان ته ډېره ښه خبره وکړه، ویل چې ترامپ خبرې کوي خامخا یې وایي کوي، نو طالبان د چمتووالی ورته ولري. دا په دې معنا چې تاسو هم د اوس طرح جوړه کړئ، برنامې او پروګرامونه هم جوړ کړئ، دا عملي کېدونکی ده او کېږي. داسې بل څانګې ته وایي چې اصلاحات راولئ د نجونو ښوونځیو پاکله باندې باسته او دا کیسې وي، دا خو ملت خواستې هم دي، خپل افغانان هم دا غواړي، چارواکي د طالبانو هم دا غواړي. نو بنام دې کار ته آمادګي او ترتیب نیول دا د مسؤلیت د امارت اسلامي ده. یعنی دوی باید دوی ته تدابیر ونیسي تر هغه چې د نړیوالو بانیو پرمیل لري سي هم راځو د دوهې غونډې ته یا داسې نورې غونډې ته سره کېږي. دلته چې د امارت چارواکي استازنۍ یا د خپله د افغانستان د ملت استازنۍ، دا نو بیا نمایشي خبرې دي چې دوی خپله اجنډا مخې ته بیایي. یو یو مثلا مقصد یو موضوع د افغانستان په کښې عادي یو توصیه کې ودلته ګورئ، په درې نیمو کالو کې تقریبا له څلور پنځوس غونډو نه زیاتې وشوې، څلور پنځوس غونډې ډېرې زیاتې غونډې دي په مختلفو نومو باندې ناستې وشوې، هغه هم په درې نیمو کالو کې په مختلفو، څو ځلې شانګهای مثلا، څو ځلې د جی سي سیون او جی ټوینټي وو، مثلا په ایران کې، په ګاونډو کې، په ترکمنستان کې، په سعودي کې، په چین کې، په ټولو جو کې څه غونډې کېدلې. دغه څلور پنځوس غونډو کې د افغانستان مسله یاده شوې، په ګډون البته ملګرو ملتونو سازمانو د امنیت شورا دا غونډې. په دې کې اکثره کې اکثرو زیات اکثریت کې د افغانستان استازی، د امارت استازی دی. په دولسم تاریخ باندې د امنیت شورا غونډه ده. آیا اوس دلته معلوم چې تاسې استازی غواړئ که نه؟ او امنیت شورا بیا یو بل کار برعکس کوي چې د افغانستان په نوم باندې، د افغانستان مدني فعالانو په نوم باندې، د افغانستان د استازیتوب په نوم باندې خپل تالیڅټې راولي، هغه مشخص خلک چې له پخوا یې ساتلي دي کښېني، بیا دوی سره بحث کوي تا هغه یا دا ملت تایید کړي یا ملت ټاکنې دي دا کسان، یا ملت خوښه ده چې دا کسان ته دوی استازیتوب بله بله خاقل مارش د نړیوالو یا هم په ځانګړي توګه د دوهې دوهویشتم فورم د ګډونوالو دغه نیت او دغه تګلارې ته په پام باندې چې دوی د افغانستان په تړاو باندې صادق نه دي، یا هم ممکن دوی د افغانستان دپاره کومه طرحه په پام کې نه لري، د حل لارې دپاره کوم طرحه باندې دوی کار نه دی کړی یا نه کوي نه غواړي، ستاسو باور څه دی؟ د دغو غونډو اغېز بیا څه دی؟ یا د طرحې نه لرل په څه معنا باندې دوی له افغانستانه څه غواړي؟ ګورئ، کله چې د یو موضوع مورد کې غږېږي، د یو چې د چا مورد کې غږېږي او هغه کس نه یې هغه موضوع تاته نه، دا یو بېاعتنایي ده. ته د افغانستان نوم یادوي، وایي د افغانستان په هکله باندې بحث کېږي، چا سره کوي نو؟ ته واک لرې د افغانستان؟ تاسې ته چا واک تفیز کړی دی چې تاسې واک ولرئ؟ آیا افغانستان تاسو خاوره ده؟ تاسې په کوم حقوقي مشروعیت باندې د یو بل هېواد په هکله باندې پرېکړه کوئ چې د هغه هېواد استازی تاسو حضور نه لري؟ دا په خپله معنا یې دي چې نه اجنډا ورته لري، نه پروګرام ورته لري. یو فورمولیتي دې لپاره چې سیاد کړې ده د سیمې، د نړۍ او د سیمې ستونزو په هکله، اوس په سیمه کې ټول په دې باندې پېږي پټېدی نه شي چې یوه ستونزه د افغانستان ده، نو دوی مجبور یې دا مسله په کې یاده کړي. که دوی مثلا واقعا صادق وای، خیر، که د امارت اسلامي کسانه وتله مخالفین به غوتي وو، نه هغه مفسدین وخله واقعي کسان، یا د افغانستان ملت نه استازی به غوتي وو، که درنه افغانستان مشکلات ورته وو، بهر کې پاکس به افغانان ژمن، افغانان په هېواد مین افغانان وو،
دوی به راوګوتی ودی سره باس کړه وای اما د حقوقي مشروعیت لنګانه باس پله د امارت اسلامی استاد ذات موجود وای یعنی هغه باس سره استاد سره د چارواکه وای بله زه په مخ کې واقع کار سم موقع کړه وای په خپل ځای کې ناست وای په بالا کې بیا خپل دریزې کې بیان کړه وای کدی دوی هر افریقه کړه وای هغه منلو وای دا الزامی و دا بیانو مشمول دی پلی کړه کنه پلی کړی نړیوالو ته افغانانو ته برابرته. بله ښاغلی مارج، اوس یو دود همدا ګرځېدلی تر ډېره پورې په ډېری غونډو کې د اسلامي امارت چارواکو ته یا استازو ته د ګډون نه ورکول کېږي، یا هغوی هلته برخه نه لري، پریکړې کېږي د افغانستان په تړاو باندې د استازي نه موجودیت پرته هلته پریکړه کېږي د افغانستان په سرنوشت باندې. کله چې دغه پریکړې نه منل کېږي، او تاسو هم یادونه وکړه چې په قانوني لحاظ هم د عملي بڼه نه لري یا قانوني بڼه نه غوره کوي، نو بیا د نقص کلمه کارول کېږي اسلامي امارت باندې تور پورې کېږي چې ګویا دوی د دې غونډې یا هغې غونډې له دغو پریکړو نه نقص کړی دی. ګوره د خپله چې اصول نه مراتئ یعنی طرف دی معاملی سر ناس نی حضوری دا کار نکی بیار خپل نقص دوی خپل دوی نقص کرده یعنی بیا نقص پدی که نرازی بلا مسالا دا چه نره دا کرن کری دی و پاک سره جو که سره که تا سویه لی بخورده که یا تعمل گذره سی طالبان نخبری هم دا وجه سی پا دریل نیمه کاری کم تغییر استاد ندیره دی هم دا وجه سی وجه دی ورسان خسایوی نده افغانان لسنون سر مخامخ دی دا وجه دا چه نره وان امبرست افغانستان ندیره دی یعنی ملت هغه مرسته چې باید واقعا مستقیم ته وسي له هغه موساتو ادارو نه چې دوی په بخ څانګه کې هم پروګرام پروژه لري هم تخصیص بودجه لري هغه کار دوی نه ده کړی دغه وجه ده چې یو فاصله موجوده سوې ده او طالبان هم تقریبا تر ډېره بریده پورې اصلاحاتو ته توجه یا څه نه کوي دوی نړیوال نه ناهیلي دي مګر موږ هیله تر کوو چې نړیوالو پاس جدا ده د خپل کور دننه افغانانو دپاره دوی به یو څه غوټلي ګامونه پورته کړي یا څه سهولتونه تسهیلات راولي اصلاحات راولي چې پلمې د نړیوال نه رسي او ستونزې دننه مثلا د نجونو د ښوونځي و د کار و اشتغالو مثلا دا بعضې اصلاحات چې لازم دي دا د خپل ملت دپاره به دوی راولي چې دا مسله بیا موږ ویلی سو کورنۍ مسله ده اما دا بیا نه سي ویلی چې مثلا قصدي ډول باندې د نجونو ښوونځي بند سي یا انستیتیوت طبي بند سي او دا مسله بیا دا نړیوال هم کېدی ځکه نړۍ بشر حقوق ته ژمن دي او د حقوق بشر نړیوال اصولو کې مطرح ده اعلامیه موجود ده نو ساتو څلویښتم کال بیا نو موږ دا ګیله نه سو کولی یا طالبان چې نړۍ ولې پر اصلت ومسي او ولې تعامل نه کوي ځکه هلته خنډ ورته جوړېږي دا خنډونه باید تل لرې سي اما دې ته راغلو چې نړیوالې غونډې که د افغانستان پک باندې کېږي چندان لري حتی په اصولو کې په ډیپلوماتیک اصولو کې نړیوالو موازینو کې مخکې له دې چې میز ته لاړ سي له هغه مطرح هېواد سره ستاسو سره غواړې د هغه پاک خبرې وکړي راځي یو ځای سره جدال جوړېږي یو ځای خبرې سره کوي بیا دواړه ځي د میز شاته هر څوک له خپل دریځه دفاع کوي نه دوی په ابتدا کې اپرینې کوشش هم چې ورته وایي یا مخکې له ناستې نه مذاکرو نه دوی یو انویټیشن تو تریټ ورته وایي یعنې دا کار هم نه کوي او په میز په سر باندې هم په خیاب کې دوی فیصلې کوي خیابي فیصلې چې تایید او قبول او منظور نه شي هغه د اعتبار ور نه دی او نه مشروعیت نه حقوقي اعتبار نه انسانیت. بله ښاغلی مارج، که څه هم تاسو اشاره ورته درلودله چې زلمی خلیلزاد په خپلو خبرو کې اسلامي امارت ته یو نقل ورک یا دا خبرې وکړله چې ترامپ غواړي خبرې وکړي او اسلامي امارت باید چمتووالی ولري د دې دپاره، اوس چې نړۍ هم د افغانستان دپاره ښه نیت نه لري او تر ډېره پورې په دغه ډول مهمو غونډو کې چې هغلته د افغانستان په تړاو بحثونه کېږي پریکړې کېږي د اسلامي امارت استازو ته ګډون بلنه نه ورکول کېږي چې هلته ګډون وکړي یا خبرې وکړي خپل دریځ نه دفاع وکړي، ستاسو په اند باندې اسلامي امارت ته څه پاتې دي؟ دوی باید څه وکړي؟ لا ګوره دوی هم باید یو ماما کې مشاره وکړي دوی یو څه اصلاحات باید راولي د هغه پلمې د نړیوالو باید لرې سي دوی هم یو څه کورنۍ دنده لري باید ترسره یې کړي. بله خبره د نړیوالو د نړیوال چې بیا ځینې وخت کې ګوري په ځینو مجلسو کې چې دوی ګټي بیا دې ته نه ګوري چې دوی په تور لیست کې دي یا محدودیت ته یا د سفر باندې بندش ته مګر بیا هم دوی غواړي او خپل اتلسم نهلسمه نهه نیومه قطعنامه هم دا د ملګرو امنیت شورا دا حکم کړی د ضرورت پر بنیاد باندې دوی نه دا قیوده ترې کېږي. نو که چېرې دا رقمي خو بیا مهم غونډو کې هغه غونډې چې
د افغانستان پجتا خبرې کیږي لامدې قطنامې د کار واخلي دوی د دعوت کې بلنډې ورکړي راوړ د خلیزاد خبرو ته چې هغه هم که امریکایی د امریکا ګټو ته ژمن ده یا د امریکا مامور ده خو په ختمه د افغان ده بیا هم یو احساس لري یعنی همیشه یې د افغانستان لپاره د افغانستان چارواکو ته یو اشاره کړې پوکړې دي یو وخت کې هم چې دده جمهوریتو دا خبرې وکړه چې تاسې باور نه کوئ چې امریکا ووځي زه تاسو وایم چې امریکا له دې خاورې نه ووځي اوس هغه وایي چې ما دوی ته همیشه ویلې صحیح له دې اصول له مخې نه بعضې خبرې دا نه شي افشا کولی اما بیا هم دا جرات کوي چې ورته اوس په واضح توګه یې ویلې چې ترامپ راځي تاسو سره خبرې کوي رینا امیری هم یو ښه خبره وکړه ویلې دا وروستۍ که داسې جوړ شوي دي په افغانستان کې خصوصا د طبي انستیتو په هکله باندې دا نړۍ ته د منلو وړ نه ده او دا ډېره تاوان به ورسوي یعنی دې کې هم تاسو ستاپ راولئ ډاکټر وویلې چې مثلا موږ د امر بالمعروف نوي قوانین جوړ کړي دا هم د څېړنې لاندې نیسو یعنې دا هم دوی ته د منلو وړ نه دي دا معنا یې دې ده چې په دغو څانګو کې تاسې یو څه اصلاحات راولئ تغییرات راولئ چې نړۍ تاسو سره تعامل وکړي او راسې تاسې په رسمیت وپېژني یا یو حالت چې دغه ستونزې حل شي او افغانانو ته پکې ګټه ورسېږي دا خو تبن د افغانستان د افغانانو په ګټه ده په دې باندې امارات چارواکي هم پوهېږي هر څوک پوهېږي نو بنا دې ته میکانیزم سیستم جوړول دا دنده کورنۍ د امارت ته دا باید وکړي او دغه مسایل چې دوی اشارې ورته کوي سل په سل دا پاک ونیسي همدا اوس ته باید یو کمیسیون جوړ کړي متخصص پوه کسان راټول کړي یو ستراتیژي پروګرام جوړ کړي چې کله امریکا او ترامپ راځي خبرې کوي دوی د خپل ملي ګټو پر بنیاد باندې خپل طرح خپل پروګرام ورته وړاندې کړي او د مقابل لوري ګټه دې هم په پام کې ونیسي. درست ښاغلی مارج، تر ډېره پورې د اسلامي امارت او نړیوالو تر منځ هغه د ټکر ټکي همدغه د ښځو د حقوقو مسله ده یا هم هغه مسایل دي چې اسلامي امارت یې کورني مسایل بولي او په هغې کې د مداخلې حق چا ته نه ورکوي، اخوا بیا نړیوال همدغه مسایل بشري حقونه ګڼي. ستاسو باور څه دی؟ دغومره ناستو باوجود ولې یوه د حل لاره نه شوه پیدا؟ ګورې دا کورني مسایل نه شي کېدلی چې موږ دې ته ووایو ځکه نړیوال موازینه څلوېښتو ثانیو کې کراته ووایه ښاغلی مارج، وخت مو کم. یعنې افغانستان په نړیوالو ټول اصول او مقررات منلي دي، په نړیوالو سازمانونو کې غړیتوب لري، نو په هغه وخت کې که موږ د بشر حقوقو د بعضې مسایلو ته کورني مسایل ووایو بیا نړۍ په دې نه فاصله اخیستل کېږي، فاصله اخلي. نو بنان یوه وروستۍ خبره دا ده چې نړیوال دې هم د افغانستان ستونزو مشکلاتو په کتو او د 50 کلونو جګړې په کتو سره خپل دریځ باندې څه نرم کړي او مقابل لوری امارت اسلامي هم د افغانستان خواستو ته هم کتو ته په نظر نړیوالو اصولو ته هم په کتو سره باید سل په سل اصلاحات راولي، حکومت جوړ کړي تر هغه چې دواړه خواته او لاره پیدا د حل پیدا شي. دا خبره خلیزاد هم وکړه، نړیواله وایي چې حل لاره به درته پیدا شي. کور ودان د نړیوالو چارو شنونکی ښاغلی عزیز مارج کور ودان چې خبرونه کوم ګډون کړی او په موضوع را سره بحث درلود.